نو ډاکټر صاحب زمونږ چې کم ټایم دی هغه په ختمېدو کې دی نو تاسو په تلو تلو کې زمونږ ویورز ته څه میسج به ورکول غواړئ؟ زه ډېره مننه ستاسو ماته موقع راکړئ چې زه زما د ښکلو پښتنو زما د زړه د کومې نه ټولو ته سلامونه وایم او د هغه نه بعد دا دی چې د پښتون چې دی هغه یو بهترین دماغ یو بهترین ذهن لري او دا که په کار باندې واچي نو د ټولو پښتنو حل او دا مسایلو چې به خدای تعالی مونږ لري کې نو طریقې چې دی هغه زده کول ډېر ضروري دی نو چې انسان په تلاش کې کومه نه کومه طریقه ضرور کوي چې هغه خپل مایند چې دی هغه استعمال کې او خدای تعالی مونږ ته چې صلاحیتونه راکړي مالامال کړي د صلاحیتونه پاور زلمونږ سره هر څه طاقتونه دي هر انسان په مخ لای شي چې په خدای توکل ولري او بیا په خپل ځان ولري چې مونږ مخ ته تلای شو نو هر انسان چې د هغه مخ ته تلای شي دا زما پیغام ډیر ډیر زبردست او ډاکټر صاحب خبره دا ده کنه چې دا یونیورس چې کم دی دا چې کم کائنات دی په ده کې دونه طاقتونه دي کنه خدای پاک مونږ د پاره چې دا یو کائنات ښکلی جوړ کړی دی نو پکار دی چې مونږ دنه فائدې اوچتې کړو نو مونږ ته چې انسانانو ته پته دی چې مونږ دنه فائدې څنګه اوچتې کړو نو هغې د پاره ډېر نعمتونه دي خدای تعالی زمونږ ګرد چې دی هغه پیدا کړي مونږ ته نه ده پته د ساینس د حوالې نه مونږ صرف 3-4% پاور استعمالوو نور چې دی هغه 95% پاور قبر ته راسره وړو انیوز استعمالوي نه نو دغسې خدای تعالی فرمایلی دی که انسان ته یې دا فرمایلی چې دا کائنات به تاسو مسخر کوي نو د مسخر کېدو خو مخ په کوم راکټ لانچر باندې خو تصور نه دا چې مقصد دا شنو یا مقصد په هغه باندې دا نه د سپیسشپ باندې مونږ هغه نشو کولی په نورو شنو نو خپل دماغ سے انسان په کار باندې واچي هغه د هغو لپاره هر قسم یو طاقت دی په هر قسم خدای تعالی مقصد هغه ته مختب بیا یو هر څه اچیویبلی سي انسان دا زما خپله تجربه دی او دا زما د سټوډنټانو تجربه بلکل جی بلکل استاد صاحب تاسو بلکل ټیک ویلی یې لینا تاسو په پتلو تلو کې څه پیغام به راکوئ زمونږ ناظرین ته زمونږ ویورز چې کم دي زما خو دا میسج ټول ته چې دا سم د زیل ساینسز دی وکړي او به ډېرو خلکو کال زم کړي ضروري نه چې دا فونز مې لاو شوي نو هغوی دي زیل ساینسز انسټیټیوټ په ګوګل کې واچي او هلته نه د سرچ وکړي چې دا چا پرابلمز دي هلته نه کانټیکټ نمبرز مې لاو شي د زیل ساینسز او کال دی وکړي ډاکټر صاحب به خامخا سنه سلاره روبر شي او دا کورسز چې څوک اټینډ کوي نو دا هغې سرټن پری ریکوزټس دي کانفیډنس فیت ډیووشن د دینه بغیر او بیلیف د دینه بغیر د کی کامیابی او د غنیشه تاسو په دې یقین ډیر زیات پکاره کانفیډنس پکاره بالکل بالکل او زه خو ما ریکمند کوم چې دا کورس از ټول اٹینڈ کی بیکاز اٹ ول ډیفینیټلی برینګ پراسپریټی هاپینس اند سکسس ان یور لایف ویری ګډ جی ګران کتون کو تاسو کو دو چې لینا سونا یو ور کوټه دونه خبره وکړه پاره کی ټول خبره شامل کړي دونه خطر کې سره جی نو تاسو زموږ پروگرام وکړو او زه امید لرم چې تاسو به زموږ پروگرام خوښ شوی وي او زه جی تاسو سره به دا خبره به کوم چې مینه چې کومه ده ډېر امپورټنت ده په هر یو ریلیشنشپ کې هغه د مور پلار بچو سره ده هغه د ښځې خاوند ده که د ملګرو منځ کې مینه ده ولې چې موږ کې هغه مینه ختمېدو والا ده بلکل ختمه شوې ده بلکې آلموسټ نو هغه خبرې چې کله موږ به مینه کوو یو سره به مینه کوو هغه به تاسو ته په انټرټین بیا به هغه تاسو سره مینه کوي نو هغه سره د یو مینې سره چې کم دی که نه یو ښه پازیټیو انرژیز بیا تاسو خپله فیل کوی شئ چې څومره پازیټیویټي ورکړي نو تاسو بیا د آخري یو بیا یاد مینې خبره وشوه نو مینې باره کې به تاسو څه خبره کوئ مینه خو د خدای تعالی انسان ته چې کوم انسان کې چې مینه نه وي محبت نه وي هغه خو مقصد انسان په دې باندې موږ پېژندلی شو هغه چې هغه مینه محبت ولري نو هغه انسان دی هغه انسان ځکه د خدای تعالی سره چې څوک مینه محبت لري نو هغه د هغو د بندګانو سره به مینه محبت لري ځکه چې هغه د پتا په کور کې خلک دي تاسو غوسه کوئ یا څه بل د هغوی ته سپکې سپورې وایې څه نو دا د بندګانو سره مینه نه ده مینه هغه ته وایي چې تاسو خپل کور ډېر یو په بهترینه طریقې سره وروڼه یي یو خویندې یو مقصد ښځې او نرانه ټول په یو مینه محبت سره یو زندګي کې که چېرته تاسو بزنس کوئ هم مقصد په مینه محبت سره انسان ته ترجیح انسان ورکوي خدای تعالی بشر ده هغه بشر ته انسان چې ترجیح خدای تعالی ترجیح ورکوي نو موږ دا لازمي ده چې موږ ترجیح ورکوو او د انسان سره مینه محبت ولرو بلکل جی دا خو ضروري بلکل جی
تاسو ډیره زیاته مهرباني چې تاسو خپل دونه وای کنه چې ټف تاسو دغه سکیجول تاسو رااله او لینا تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو رااله او موږ سره ښه خپل خبرې اترې وشوې ښه خپل نظرو باندې خبرې وشوې ما خب خیبر باندې تقریبا ما خیال تر سل زل وړې جی او انټرویو راغلی زما خیال دومره به لیکن ما چې نن انجوای کوم بهترین پروګرام و بهترین او ډېر په خلاصه هغه باندې مونږ خبرې وکړې ډېره ډېره مهرباني تاسو ډېره مننه د خیبر تمام مینجمنټ تمام چې کوم کارکنان دي د هغو ډېره مننه چې مونږ ته یو دومره بلنه راکړه او زه ډېر خوښ یم چې دغه سی یو انکر سره یو دغه سی شخصیتو سره مونږه خبرې وکړو او د پښتنو یو اویرنس کریټ شي په دغه شي بالکل جی ډیره ډیره مهرباني ستاسو دواړو جی جی ګرانو کتونکو تاسو مونږه سره دا پروګرام بخا مخا انجوای کړی به ولی چې مونږه سره دونه خکولې خکولې ملمانه نن ناستو او ډیر انفارمیټیو خبرې وي د سم د حواله سره د زیل ساينسز حواله سره ګرانو کتونکو زه به تاسو ته صرف دا وایم چې تاسو پلیز خپل ډیر زیات خیال ساتئ د خپل صحت ډیر زیات خیال ساتئ دا همیشه زما یو خبره ده چې بای هیلت از ویلت چې د خپل هیلت خیال به ساتئ نو تاسو به ژوند به ډیر زیات ښه تیریږي د سره جی مونږ ټایم په ختمېدو دی او مونږ تاسو نه اجازت غواړو انشاءالله یو نیکسټ یو خپل اتوار سره به یو نور ګیسټ سره به تاسو سره بلاویږو اجازت راکړه مونږ ته جی السلام علیکم جی مهرباني خدای په امان